الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. دا أرسل مخا دا شرق راديو تلزون قدر منو لدنكو وردنكو او همدارنګ د تخنیک کارکونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وایم. لوی الله سبحانه و تعالی نو سوال کوم چې رو جوړ او د صحت په لباس باندې با ملبس یاس. عزتمندو د تیر موضوعګانو په تسلسل کې یو موضوع چې هغه انسان ته درناوی کول او انسان ته د انسانیت او د بشریت د وجه نه درناوی کول دا یو موضوع د دوستانو او اړین او ضروری بولم چې په دې موضوع باندې یو څه ستاسو درانه حضور ته وړاندې کوم. زما محترمو، الله سبحانه و تعالی د کائناتو دا ټول مخلوق او د کائناتو چې دا زمونږ استاسو په نظر باندې راضي او یا ناراضي، زمونږ په عقل کې راضي او یا هم ناراضي، دا ټول مخلوقات الله رب العالمین د انسان د فیدو د پاره پیدا کړی دي. قرآن کریم کې سورۃ بقره اوله سپاره کې الله رب العالمین فرمائی هو الذی خلق لکم ما فی الارض جميعا. الله غزا ته چستا سو فیدی پاره پیدا کړی دی هغه مخلوقات چې تاسو وینئ ټول، د المر سپوږمۍ اسمانونه اسمکه، دا ټول الله د انسان په خدمت کې لګولې دي. خو انسان الله د خپل معرفت او عبادت د پاره پیدا کړی دی. په سورۃ ابراهیم کې الله عز وجل د دې نعمتونو اس بات کئی چې انسانانو په تاسو باندې مې احسانات کړی دي، نعمتونه مې در باندې کړی دي. او دا چې لمر سپوږمۍ هواګانی غرونه او هوا او زمین، دا ټول الله د انسان خدمت دپاره پیدا کړی دی، د انسان د فیدو دپاره پیدا کړی دی. او انسان الله عز وجل د خپل طاعت عبادت معرفت او بندګۍ دپاره پیدا کړی دی. دا الله په نیز باندې په دې ټولو مخلوقاتو کې انسان اشرف المخلوقات ته او به په دې اشرف المخلوقات کې هغه انسانان د الله رب العالمین په نسبت باندې د لوی مرتبه انسانان دي چې لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه ویلي، او به په دې کلمه ویونکو کې هغه سره د الله په نسبت باندې غوره دي څوک چې ډیر د الله نه ویریدونکي، د چا چې په دې زړګي کې د الله خوف، د الله یرا، د الله معرفت څومره ډیر چې هغه په ځان باندې پټ او ښکارا الله یو شان غنی، او یقین کې چې ما په دې ځکه کې الله ګوري او مال تم ګوري، ما په هوا کې هم ګوري او ما په زمین کې هم ګوري. دا انسان د الله رب العالمین په نسبت باندې د لوی مرتبه څښتن دی. د دې نه مخکې موږ دا خبره کوو چې ټولو مخلوقاتو کې الله لوی مرتبه چې ورکړی ده هغه انسان ته ورکړی ده. دا هغه وجه دا چې انسان د نور مخلوقاتو فیدی لپاره نه، بلکې دا څومره مخلوقات چې دي دا الله د انسان د فیدو د پاره پیدا کړی. هو الذی خلق لکم ما فی الارض. الله عز وجل فرمای آزاد رب العالمین دے چې ستاسو فیدی د پاره دا ټول مخلوقات پیدا کړی. هغه داسې ذات ته چې هغه د انسان د فیدای د پاره، د انسان د فواید لپاره، د هغه د حسینی، د هغه د آرام ژوند تیرولو لپاره اوبه، لمر، سپوږمۍ، هوا، میوجات، هغه نعمتونه چې موږ یې پیژنو یا نه پیژنو، هغه چې زما او ستا په دماغ کې راضي او یا ناراضي، دا ټول الله د انسان لپاره پیدا کړی دي. قرآن کریم کې الله عز وجل فرمایي واسبغ علیکم نعمه ظاهره و باطنه. الله را ورولي په تاسو باندې، را پریمانه کړی دي په تاسو باندې خپل نعمتونه پټ او ښکاره، ظاهره و باطنه، پټ او ښکاره. د الله رب العالمین په دې انسانانو باندې پټ او ښکاره دومره احسانات دي، کدا انسانان راو لګیږي او د الله د دین نعمتونو شمار شروع کې نو شمار لې نشي. و ما بكم من نعمت فمن الله. الله و څومره نعمتونه چې تاسو له می درکړي دا ټول د الله له خوا نه دي. الله عز وجل تاسو باندې خپل لورې نکړي دي او احسانات در باندې کړي دي. قران کریم کې الله عز وجل فرمایي و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها. کچره تاسو راو لګیږي او د الله سبحانه و تعالی د دې نعمتونو شمار شروع کړي، نو د الله د نعمتونو شمار نشي کولای. دا قلم کې به دا سیاه خلاص شي، رنگ به پکې خلاص شي،
دا کتاب شی بڑک شی او دا رجسٹرونه بڑک شی خو دا الله رب العالمین لورینی دا الله احسانات او دا الله سبحانه و تعالی پر زوینی چې په انسانانو باندې کړی دا وخلاص نشي. زما محترمو دا الله رب العالمین دے دا الله دے شاغی د خپل انسان او د خپل مخلوق او د خپل بندگانو د فیدی د پر دا ټول نظام روان کړی دے او داسې بی احسانه نعمتونه ورکی داسې بی ثباتونی نعمتونه ورکی چې د دې مثال څوک نشو وړاندې کولای نه په مخ کې کونه پروسته کې کده د لمر حساب د انسانانو سره وشي د دې سپوږمۍ د دې شپې او د ورځې د دې خوراکونو د دې نعمتونو او دا ټول دنیا لګی د هر سبا چې وګوري چې دا واخلی او دا واخلی دا وخوری او دا وخوری دا ټول نعمتونه الله عز وجل د انسان دپاره پیدا کړي دي. دا ټول مخلوقاتو کې الله پاک په نسبت باندې اشرف المخلوقات هغه انسان دی خو انسان کې به هغه انسان چې هغه مسلمان دی هغه د ټولو مخلوقاتو نه افضل دی. او دارنګه به دا خبره ډیره ضروری ده چې په دې کې هغه څوک به د الله په نسبت باندې په مسلمانانو کې هغه څوک د الله په نسبت باندې ډیر برګوزیده دی او ډیر غوره دی څوک چې د الله رب العالمین ډیر ویریدونکي متقی انسانان پرهیزګار انسانان او هغه څوک چې د الله سبحانه و تعالی ډیر نږدې بندگان دي ذاکرین طاعت کوونکي او منونکي دي دا د الله په نسبت باندې لوی انسانان دي. زما محترم د انسان توهین او د انسان سپکاوی دا باندې کې د انسان احسان باندې رې په دې باندې زمنګ مخکې موضوعګانې تیرې شوې وي او پاغي کې موږ تفصيلات کړو چې ولا تنسوا الفضل بینکم خپل منځونو کې یو د بل احسانات مه هیروي او دا مو وایي چې تا ما سره څه کړي دي او ما د تا سره څه کړي دي بلکې د یو انسان د یو ګوټ اوبو احسان هم نشي پوره کولی. هغې طرف ته موږ نځو موږ مطلق وایو چې د انسان درناوی او د انسان کرامت دا یو ډیره مهمه موضوع ده مطلق د انسان کرامت عام د دینه چې هغه یا مسلمان دی او یا غیر مسلمه دی فقط دا چې مسلمان دی هغه انسان دی او هغه خبرې کوي او هغه په دو پښو باندې روان دی دا انسان دی او دته الله رب العالمین یو کرامت ورکړی دی. قرآن کریم کې الله عز وجل فرمایي ولقد کرمنا بني آدم یقینا ما عزت ورکړی دی د آدم بچیله آدم علیه الصلوۃ والسلام د ټولو انسانانو پلار دی د هغې بچیله ما کرامت ورکړی ما ورته عزت ورکړی دی وحملهم في البر والبحر او به می ورته دا احسان ورسره کړی دی چې په وچه کې او په لامده کې می په سپرلیو کې سواره کړی دي او دوی د هغه سپرلیو نه خوند اخلي او مزه ترې اخلي او خپل مقاصد ته په اسانۍ باندې رسیدلی شي. او به په دې کې چې کوم کرامت الله سبحانه و تعالی مسلمان ته ورکړی دی د مسلمان ډیره لویه مرتبه ده د الله په نیز باندې دا خبر ځان سره یاد اوساتئ چې کله د دې ځمکې په مخ باندې مسلمان ختم شو بیا الله رب العالمین ته دا دنیا اس معنا نه لري بیا الله سبحانه و تعالی قیامت راولي. قران کریم کې الله عز وجل فرمایي ان اول بیت اضع للناس للذي ببکه مبارک وهدى للناس. قران کریم کې الله عز وجل فرمایي اولنه مقام چې الله د عبادت لپاره مقرر کړی هغه بیت الله شریف ته او به ورپسې الله فرمایي جعله قياما للناس د ټولي دنیا د قوام او د ټولي دنیا د ژوند سبب دی بیت الله شریف او کله چې د دې بیت الله خلق ختم شو بیا د دې دنیا الله سبحانه و تعالی تقدر و قیمت نشتره دا دنیا باغی پر ژوند دی چې مسلمان ژوند دی او چې تر سو پوری د الله سبحانه و تعالی د نوم وین کې وی قیامت پر ناراضی. محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي لا تقوم الساعه حتى يقول الله الله تر هغه به قیامت ورځ ناراضی تر سو پوری چې د دې زمکه په مخ پانی یو د کلمی ویون کې یو د الله الله ویون کې وی معنی چې یو بندا د الله د منون کو بندگانو له جملې څخه د دې زمکه په مخ پانی ژوند دیو تر هغه به قیامت ناراضی حاصل داره چې دا نظام د المر د سپوږمۍ د زمکه او د اسمان چې الله درولې دی د خپل بندگانو د پاره ودرولې دی او بندگان چې تر څو پوری د الله سبحانه و تعالی د نوم اخستون کی وی او د الله د نامی اخستون کی وی او د الله ذکر کوون کی وی تر هغه به قیامت ناراضی او کله چې د دې نوم اخستلو والا ختم شو بیا الله سبحانه و تعالی ته د دې نظام هیڅ معنا نشته بیا د زمکه د لمر او د سپوږمۍ الله خپل دښمنانو ته دا دنیا نه درولې بلکې د مسلمان لپاره ودرولې ده د مسلمان د الله په نیز باندې ډیره لویه مرتبه ده دا ټول نظام چې روان دی دا الله رب العالمین د مسلمان د پر روان کړی دا المر
زمک او سپوگمائی چه روانه دا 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 مسلمان دا پارا او چه کره بیده مسلمان او دا اللہ سبحانه و تعالی دا نم اخستون که او دا اللہ و یون که ختم شو بیا با اللہ رب العالمین قیامت راولی دوستانو دا یو عرخ ته یو طرف ته چه بدی بانه منگا خبره که دیر او دیگی لن نزودی تا چه دا طول نظام اللہ رب العالمین دا لا اله الا اللہ محمد رسول اللہ دا کلمی و یون که دا پارا و درولی پا دیکی شک شبه نشتره او دا یو دیر مهم خبره دا دا دی پس یو بل دیر مهم و اڑین موضوع اغا دا چه دا دی مسلمان توهین سپکاوی بی موجبه او بلا ضرورت تا با دا انسان سپکاوی نکه بلکه دا انسان تا با دا انسان پا نظر بانه گوری او دا دی مسلمان درناوی بکی او قدر بکی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے خبردار کل چه حجت الوداو دا نبی کریم علیہ السلام اخیری حجو پاگی کیو فرمائے خبردار وی طول ظلمون ختم شو او سودون ختم شو دنن نپس پچاس سود چوک دا چاس دران نکی چاچی چالی پا سود بانی پیسی ور کردوی آگا ختم شو رأس المال ببر تا مالک تا اس پا رائی او طول مظالم ختم شو دا زنانه سر بظلم نکی گی زنانه با دا حیوان پا سیر نخر سوائی او ظلم با اشترا نکوائی چنه چی تا خوراک که امغیل با دا خپلی میرمنی نا خوراک ور که او چنگ لباس چی تا که خپلی میرمنی تا با لباس که او کم جا که چی تا وسی گی آغی سر با آغی کزا که باغا وسی خیانت پا اشترا نکی دا خپل اولاد دا تربیت فکر کوائی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی خبر شای المسلم و اخ المسلم مسلمان گوره دا مسلمان روڑ ده لا یخون ہو خیانت پاور سرنکه ات کسما خیانت پاور سرنکه دانا چی تا دری کسان خبری کئی او دا یو بل تسترگ اووهی دا دسترگ وحل دا خیانت ته قرآن کریم که اللہ عز و جل فرمائی ان اللہ یعلم خائنة العیون اللہ عز و جل دسترگ پا خیانت بانیم خبردار ده انسانان چکل دا چاس تر خبری کئی دو انسانان آغا دریم تر استرگ اووهی چه زتا تا کما خبر کوما دی خبر که زما دا چل دی دا می فریب دی دا می دوکه دا او تا زما خبر لگوار او دی سڑی تا دوکه ورکو قرآن کریم که اللہ عز و جل چه دا کم زیان خیانت راوزی ام دا زی ذکر کئی ان اللہ یعلم خائنت العیون اللہ گواری دستر کی پا دی خیانت پانیم خبر دی دا سی مو ہے چه پا دی بانی سو خبر ندی او که انسان پی پونو شنو رب العالمین خو پی خبر دی کنا نو خ مسلمان دا مسلمان اخ تے اخ اخ پا عربی کی دا مور پلان پیدا شوی رور توائی رور دے دے رور المسلم و اخ المسلم کپا مشرق کی دے کپا مغرب کی دے او کپا شمال کی دے کپا جنوب کی دے چی چالا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ ویلوی او صدقا من قلبیہی ویلوی دا زڑن ویلوی دا دا مسلمان رور دے دا دی سر با خیانت نکے دا دی سر با دوکا نکے فراد باور سر نکے کاروبار کی باست را دور کرنے کے او چاچی دوکہ کڑی دا یادو ساتھے آغا سڑے چرتم کامیاب شوئے ندے دوکہ بازان انسانان کد کاروبار دوکہ بازان دی کد دکانداری دوکہ بازان دی کد سفر دوکہ بازان دی امدارنگی کپ کلی کور و کچک دوکہ بازان دی او امدارنگی کپ دولت کی دی کپ رسمی و پا غیر رسمی مواقف و کسوم را دوکہ باز خلق دی یادو ساتھے دوکہ باز سڑے چری ہم خیر نشی مندلے بی خیر انسان پی انسانانو کی اگا اگا خلق دی چا اگا نور انسانانو تینیت بدی او دا اللہ نے نگواری او دا انسان پا بیزتای کی پا دوکا کی خپل زندگی گنی دا دا شیطان خوی دی دا دا شیطان عادت تی دوستانو دا دین ناکام او دیر سپیر عادت تی او چا چا دا عادت گرزی دلی دی اگا بی ترمرگ پوری دی عادت پانی روانی او دا ناکام خوی دی نبی پاک علیہ السلام فرمائی المسلم اخو المسلم لا یخنه ولا یخزله شرمی بیانا رسواکی بیانا او ولا یظلمه ظلم بور سرنکی او ولا یکذبه سپکی بیانا دروجنکی بیانا او توہینی بیانا گورے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے مسلمان دا مسلمان رور دے توہینی سپکی بیانا دا دیر مہم خبر دا پا دینیت پا خبری نکے چه چا تا دوکا ورکی چا تا رفرادو کی او پا دی نیت پا چا تا سترگنو وحی چه زدوکا کوما او تا چپ شا چه زما دا خبر تمام شی زکا چه زما دا دوکی نیت تی زما دا فراد او دا چل او دا ول نیت تی دا سی بانا کی او همدارنگ دوستانو دا دینا یو دیر بلا مهم ضروری خبر دا چه پا حقیقت کی دا مسلمان سر خیانت کول
او په حقیقت کې د مسلمان تحقیرول او توهینول او سپکول دا د کلمې سره توهین او سپکاوی دی. دوستانو که یو سړی په دې وجه باندې د یو انسان توهین او سپکاوی کوي چې دا مجرم دی یا په دې وجه باندې چې دا د دې لایق ته چې موږ یې توهین وکړو معافی کوه، داسې کار هیڅکله مه کوه. هیڅ دا فکر مه کوه چې ته د چا د تحقیر دپاره خپله ژبه نه لو د لو لور جوړ کړي او د چا حیا ورباندې والې، د چا عزت او د چا پت او د چا شرف ورباندې لوټ کړي، داسې چرم مه کوه. یو حدیث پاک راغلی دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي سوت د پاسه اویا بابونه دي، دروازې دي، شاخونه دي، اقسام دي. او فرمایي نبی کریم علیه الصلاه والسلام وایي د سود ادنا یو روپۍ ګټل او د هغې اخیستل داسې ګناه لري لکه یو روپۍ چې د سود سړی راوالي، او دا یو روپۍ دومره ګناه لري. محمد عربی صلی الله علیه وسلم فرمایي لکه سړی چې د خپلې مور سره بدکاری کوي، او دا په عام ځای کې نه بلکې دا په کعبه شریفه کې ورسره بدکار په بد فعل باندې اخته دی. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وان ارب الربا عرض الرجل المسلم، او په ټولو سودونو کې بدترین سود دا دی چې ته د مسلمان بې عزتي وکړې بغیر د څه وجه نه، بغیر د څه علت نه، او بغیر د دې نه چې د هغه د دې توهین د دې تحقیر د دې سپکولو په هغه کې ځای دی، د دې نه پرته ته د هغه توهین او سپکاوی کې. نبی پاک علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وان ارب الربا عرض الرجل المسلم، او په ټولو سودونو کې بدترین سود د مسلمان توهینول، سپکول او تحقیرول دي. زما عزتمندو، د مسلمان د دې وجه نه چې دا مسلمان دی او دا د نبی پاک علیه الصلاۃ والسلام امتی دی او دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت دی، د لا اله الا الله محمد رسول الله کریمه ویلی ده، د دې قدر په کار دی، د عزت په کار دی. که قدر یې نه کوي، عزت یې نه کوي، مه یې کوه خو توهین او سپکاوی هیڅ چرې مه کوه. او دا مه وایه چې بس زما په لاس باندې راغلی دی، څه چې کوم هغه به کومه، او دا کولی شم او دا کولی شم، داسې چرې مه کوه. او دا کمال نه دی، بلکې دا بې کمالي ده. او کله که په دې توهینولو په دې تحقیرولو په دې باندې عادت شولي، یاد وساته، بیا به د خولې نه سمه خبره نه راوځي، او بیا به هیڅ چرې څوک درته دوا ونه کړي، او د هیڅ چا په خولې کې به سم پرې نه وځي، د هر چا په خولې کې به بد پرې وځي او ناکاره به پرې وځي، او هر سړی به د تحقیرې او توهینې او سپکۍ به دي. دوستانو، یو د بل د قدر او د عزت خوی په ځان کې راولو، یو د بل قدر وکړو، یو د بل عزت وکړو، او همدارنګه یو د بل احترام وکړو. او دا عادت په ځان کې راولو، یاد وساتئ، بیا تاسو د دې خوند او د دې مزه وګورئ چې دې کې څومره مزه ده، څومره لذت دی پکې. او بیا خصوصا موږ او تاسو افغانان بغیر د دې نه چې زمونږ الحمدلله مسلمانان یو، د دې مسلمانۍ سره سره زمونږ پښتني داسې دودونه او داسې رسمونه دي چې داسې رواجونه دي، او زمونږ د پلار او د نیکنه موږ له داسې عادتونه راپاتې دي چې هغه پخپله د مسلمانۍ عادتونه دي، او هغه پخپله د قدر او د عزت عادتونه دي. دې کلو ته او دې اطرافو ته چې لاړ شي، سپین ګیرې سړی به وي، ښایسته پګړۍ به یې په سر وي، ګیره به یې پاکه سپینه شوې، او راپا بچېږي د مینې او د محبت نه ډک سړمش به درته وکړي، قدر به دې وکړي، عزت به دې وکړي. ته به ځان پورې حیران شي چې دې ګوندې زه پېژندلی یم، او دا څوک دی، او زه خامخا پېژندلی یم، او ته به پېژنې نه، ته به پوښتنه کوې، او هغه به دې دومره د مینې او د محبت سړمشي درسره وکړي، ښه راغلاست او هرکلی به درته وایي. عام د دې نه چې موږ او تاسو الحمدلله ثم الحمدلله مسلمانان یو، په دې یو زر ځلې شکر الحمدلله چې مسلمانان یو. خو بیا د دې تر څنګه زموږ خپله افغانی کلتور او افغانی دودونه او افغانی رواجونه زمونږ داسې دي چې هغه الحمدلله د مسلمانۍ عادتونه دي او د مسلمانۍ خویونه دي او اساسات او بنیادونه دي. د یو افغانی ډیرې تلاشه هیڅ پخپله نه لري، خو تا ته به ډوډۍ هم پیدا کړي، تا ته بچې هم پیدا کړي. نارینه پرېږده چې د یو زنانه باندې آواز وکړي چې خورې موږ مېلمانه یو، مسافر یو، ډوډۍ هم نه ده خوړلې، دومره قدر او دومره عزت په دې وشي چې ته به حیران شي، ته به وایې چې دلته زما د کلونو کلونو کوم ملګری اوسېږي. د یو چا د یو شاعر شعر دی، وایي د میړانې او غیرت په ورځ مې ګوره، یو ویښته به وروسته نشم که افغان وم، او د پښتو فطرت مې دومره اسلامي دی که اسلام نه وای نو هم به مسلمان وم.
الحمدلله یو زر زلی او لکونه زلی د الله شکر الحمدلله چې موږ مسلمانان یو. خو د دې تر څنګه زموږ خپل پښتني او زموږ خپل افغاني کلتور او رواجونه او عادتونه مو داسې دي چې هغه تقریبا الحمدلله ثم الحمدلله ډېر عادتونه مو د اسلام سره ورته دي. دې وجهنه دوستانو ما عرض کوو چې د انسان تحقیرول توهینول او سپکاوی دا به چرې نه کوي، بلکې انسان ته به د انسان په نظر باندې ګوري. عبدالرحمن بابا یو شعر دی، وای واړه د خپل ځان په نظر ګوره که دانایی، واړه د خپل ځان په نظر ګوره که دانایی. یا عبدالرحمن جهان ټول عبدالرحمن دی، دا ټول دنیا عبدالرحمن عبدالرحمن دی. د چا عیبونه مه راسپړه، د چا پټ رازونه مه راسپړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي لو اتبعتم عورات المسلمین، کچری تاسو د مسلمانانو د پټو خبرو پسې لګیا شئ چې دی دا کارونه کړي او د دې دا او د دې مور او د دې پلار او د دې کور نه او د دې خاندان او دې پسې روان شولې، نبی پاک علیه الصلاه والسلام فرمایي د خپل کور د خپل کور منځ کې به د الله رسوا او شرمنده او خوار وزار کی. پرې د مسلمانان دي معاملې د الله سره ده، ښکاره طرف یې تا طرف ته او پټ رازونه د الله سره دي. که الله رب العالمین پې مهربانه شو الله به ورته بښنه وکړي، او که الله په خپل گرفت کې راونیول الله پوهیږي او خپل بندګانو حساب سوال جواب یې پوهیږي. زما یې څه او ستا یې څه؟ او بل دا چې عام د دې نه چې موږ د چا په پټو رازونو باندې خبر شو موږ له یې په لاس باندې څه راځي، بغیر له دې نه چې زموږ د نظر نه به پرېوځي، بغیر د دې نه چې زموږ سره به د هغې وقار قدر او عزت ختم شي، بل خو موږ ته څه په لاس باندې نه راځي. دې وجهنه زما محترمو مهم دا ده چې موږ د انسان قدر د انسان عزت هغه بغیر د دې نه چې دا څوک دی او څوک نه دی موږ د هغې ته د انسانیت په نظر باندې وګورو، او د چا توهین سپکاوی او تحقیر هېچرې ونه کړو. دا عادت په ځان کې رانولو او دا خبره په ځان باندې لازم وګڼو چې د بل چا توهین خپل توهین دی، د بل چا تحقیرول خپل تحقیرول دی. یو عبدالرحمن بابا یو شعر دی، وایي ته چې بل چاته په خوارو سترګو ګورې لاړومبی به ستا صورت تر خاورو خوار شي. آدمزاد په معنا واړه یو صورت دی، هر چې بل ازاروي هغه ازار شي. ته چې بل په غشو ولې هسې پوه شه چې همدا غشی به ستا په لور ګزار شي. هېچرې داسې کول نه دي په کار. په عربۍ کې یو قانون دی، یو اساس دی، یو بنیاد دی، وایي کما تو دینو تو دانو. څنګه چې ته چاته نظر کې، څنګه چې ته چاته په کوم نظر باندې ګورې په همدې نظر باندې به دې خلک اوتلي او په همدې نظر باندې به تا ته خلک وګوري. د دې وجه نه زما عزتمندو په خپلو کې د خپل ځان عادت رواج خوی داسې جوړ کړو، د خپل ځان د ځان تابع کړو، دا عادت په ځان کې راولو چې د هر مسلمان عزت وکړو، د هر مسلمان قدر وکړو، او د هر مسلمان ته د عزت د قدر د پت او د شرف په نظر باندې وګورو. دا ونه وایو چې دا فلان کې دی او دا فلان کې دی، او دا د مال د وجه نه عزت دی، دا د رتبې د وجه نه عزت دی، او عام حالاتو کې بس یو شان اوسیږو، یو مخواله. یو تعداد خلکو کې داسې عادت وي چې کله هغه سره د دنیا منصبونه او منقبتونه او مرتبې وي، جاه و جلالی خلک یې ډېر قدر کوي، خو چې کله هغه تنه لاړ شي بیا ورته په هغې نظر باندې څوک نه ګوري. دا نه فقط د انسان توهین او تحقیر به نه کوي، د انسان سپکاوی به هېچ چاره نه کوي. دا د الله مخلوق دی، د الله بندگان دي، الله پیدا کړي دي، الله پوهیږي او د دې خلکو حساب او کتاب یې پوهیږي. او همدارنګې هغه څوک چې هغوی په مقاماتو کې اوسیږي هغوی ته چې کوم مراجعین نه ځي هغې مراجعینو ته داسې نظر باندې وګوري. قرآن کریم کې الله عز وجل فرمایي داود علیه الصلاه والسلام ته الله فرمایي یا داودو، یا داود علیه الصلاه والسلام د دې خلکو منځ کې عدل کوه او د ظلم فیصله هېڅ چرې ونه کې، او د دې خلکو سره د دې خلکو په زړونو باندې کار وکړه، او دا ستا د کار دپاره یو ساحه ده. نو دې وجه نه کوم خلک چې هغوی په دولتي موقف کې دي هغوی ته پکار دا ده چې هغوی په خپلو مراجعینو سره او خپلو راتلونکو سره نهایت زیات انساني برخورد وکړي. دا په حقیقت کې که دا مجرم دی او د الله په نیز باندې مجرم ثابت شو، او دا قانون ته او نظام ته مجرم ثابت شو، بیا به هغه نظام هغه دپاره سزا ټاکلي هغه به ولور کړي. له دې پرته د یو چا توهینول سپکول دا هېچرې جایز نه دي. د دې وجه نه دوستانو زما عزتمندو ډېره مهمه خبره دا ده چې انسان د انسان د وجه نه، انسانیت د وجه نه،
انسان د دې وجه نه چې دا مسلمان دی، دا د الله بنده دی او دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتی دی. د دې وجه نه مونږ د دې قدر وکړو. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کومه ټولنه کې هغه د اسلام مبارک او سپیڅلی دین دعوت شروع کړی دی، هغه مسلمانه ټولنه نه وه، هغه اساس نه یو کفري او الله پاک نه منونکې ټولنه وه، او د هغې د کریمه اخلاقو او د هغې د هغه نبوي اخلاقو دومره لوی اثر و چې خلک به ډلې ډلې راتلل او خلک به مسلمانېدل، ډلې ډلې به راتلل او نبی کریم علیه الصلاة والسلام به هغوی ته د لا اله الا الله محمد رسول الله د کلمې دعوت ورکولو او خلک به مسلمانېدل. عجیبه خبره دا وه چې د دښمنانو به دومره قدر او دومره وقار کولو، او ناشنا تاثیر په نبی پاک علیه الصلاة والسلام کې دا و چې هغه خلک چې هغوی د الله نه منکر و، د الله نه یاغي او باغي خلک و، د الله نه منونکي خلک و، چا به بت ته سجده کوله او چا به یو څه کول او چا به بل څه کول، خو هغه نبوي اخلاقو او هغه کریمه اخلاقو دومره اثر و چې ټول د مخې مسلمانان شو. د سرسخت دښمنانو نه سرسخت دښمنان به راتلل او د الله د نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس باندې به مسلمانېدل. د نبوي سیرت د سپیڅلي او پاک سیرت خو ډېر زیات واقعات دي. زه د نبوي سیرت واقعاتو ته نه ځمه، مختصر یو لنډ نشان یو څو ټکو کې یو واقع ذکر کوم. او هغه دا کله چې د فتح مکې ورځ وه او رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینې منورې نه د ډېر یو قوي لښکر او د داسې جان نثاره او د داسې فدایي صحابه کرامو په منځ کې را روانو چې کله به رسول پاک علیه الصلاة والسلام د خولې مبارکې لاړې تو کولې، نو اصحاب کرامو رضی الله تعالی عنهم لاړې ځمکې ته نه پرېښوستلې، بلکې لاړو پسې به یې لاس اچولو او بالاخره خلکو به راخیستلې په خپل بدن باندې، او اصحاب کرامو رضی الله تعالی عنهم په خپل بدن پورې مخلې. او تر ټولو مهمه خبره دا وه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زر صحابه کرام، هغه جان نصاره او د شمې هغه پتنګان لکه د شمې نه چې پتنګان تاویږي، زر کسه توره ایستلي صحابه کرام داسې ورسره روانو. عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه د اوخي مهار نیولی و او یو شعر یې ویلو چې د کفارو اولادونو زمونږ د پیغمبر لاره پرېږدئ، او که څوک زمونږ په مخ کې ودرېدلو د هغې د سر د کوپړۍ ویني او مازغه به پورته والوزولی شي. او هغه به داسې یو شعر په دې طریقه باندې زمزمه کولو. الله عز وجل د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحي سره سم، وحي حفي سره سم، د یولسو کسانو د مرګ فیصله کړې وه. که دا کسان تاسو د کعبې شریفي د خلافونو د لاندې اومندل عمل ته قتل کوي، یعنی کعبه شریفه چې د امن ځای دی، که د کعبې شریفه خو پرېږده چې د کعبې د غلاف د لاندې مو اومندل، دا یولس کسان دا به ژوندي نه پرېږدی، دا به مړه کوی. او په هغې کې په هغه یولسو کسانو کې یو عکرمه رضی الله تعالی عنه، عکرمه رضی الله تعالی عنه یو صحابي و، د ښکلا او د ظاهر په لباس باندې نهایت زیات ښایسته و، او ښکلی ځوان و، ډېر ډولي سړی و، ډېر ښایسته سړی و، او دا مشهور د اسلام سرسخت دښمن ابو جهل چې ورته وایي د ده زوی و، اکرمه ابن ابي جهل رضی الله تعالی عنه. عجیب انسانو، او د دې عجیب سیرت ته چې وی ګوري د دې ډیر واقعیت ته خو یو ناشنا خبره ده چې دا قران کریم تلاوت په کولو نو پاک غسل به وکړو او دس به وکړو، دا وخته به پرې خوستلو لوی لوی وخته به پرې خوستل، او د قران پاک تلاوت په پډیره مزه باندې په محبت باندې کولو، او به دا قران کریم سینی پوری ونیولو او د سبه پورته ولیدل، او به ویل چې حق دا کلام ربي، دا زما د رب العالمین کلام له داغي خبرې دي. نو اکرم رضی الله تعالی عنہ هم هغه صحابي و چې په دې باندې هم د مرګ فیصله شو چې دا به ژوند نه پرېږدي، او هغه څوک چې هغوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډېر اذیتونه ورکړي او ډېر تکلیفونه ورکړي ورته، هغوی باندې په دې کې یولس کسانو چې دا فیصله پېښه وه. اکرم رضی الله په دې ورځ باندې د فتح مکې په ورځ باندې د مکې مکرمې نه وتلی و او ډېر زیات لرې تللی و. د اکرم رضی الله تعالی عنہ میرمن مخکې نه مسلمانه وه او مستضعفینو کې وه، هغه راله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. نبی پاک علیه الصلاة والسلام سره صحابه دي او زر صحابه سره نږدې تاویږي او طواف یې وکړو. د طواف نه وروسته سعی بین الصفا والمروه وروسته راغې، ځان یې حلال کو او
قریش ناست ورتا ول تاسو څه وای چې زب تاسو څه وایم بیان کول هغه ډلې دا دی بیان طرف تم نظم خودی کې وسنانه رااله او داسې یو لرزه کې ودریدله و یا رسول الله دا زنانه تا ته څه خبره کوي نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ورته ویل چې څه وای و یا رسول الله وای زما خاون اکرما هغه هغه څوک دی چې پاغي باندې دا فیصله شوې ده خو هغې ته ما امان ورکړی ما ورته امان ورکړی امان څه معنی دا په هغې ټولنه کې یو عادت و لکه مثلا زمونږ ستاسو پښتني ټولنه کې او افغاني کلتور کې څوک چې د چا کور ته ننوځي وایي دا زما میلمه دی بس ته ور سره کار نه لرې او کله چې ستا خپل کور ته لاړو بیا ته پوهېږي او دا پوهېږي وایي ما ورته امان ورکړی وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې مسکی شو او غاخونه ښکاره شو غاخونه مبارک او ورته ویل چې زمنګ مسلمان خور چې چا ته امان ورکړي هغه ته مونږ هم امان ورکړی دی دومره درناوی او دومره انساني کرامت او دومره لوی قدر او دومره لوی عزت نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې و چې خپل هغه مسلمان خور ته ورکو اکرم رد له پسې د خپلې میرمنې د پاکې بیبي ورپسې خبر ولېږلو چې راشه او تا دپاره مې امان اخیستی او تا ته هېڅ هم نشته دی خو د هغې زړه نه کېدلو او بالاخره کسې پسې ولېږلو چې راشي خو بیا هم هغه مطمئن نه و ځکه مطمئن نه و چې هغې ته خپل حالت معلومه و او خبر ورته ورغلی و چې ستا باره کې داسې فیصله شوې ده او بالاخره خپلې میرمن پسې جواب را ولېږلو چې ته راشه ورغله ویل دا ټوله سر نه ماته کیسه وکړه ویل داسې کار وویل خا چې کله راغې اکرم رضی الله تعالی عنہ او خپل میرمنې راله نو میرمنې داسې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته رامخکې شوه و یا رسول الله وایي دا اکرمه دی زما خاوند دی او ما ورته امان ورکړی دی وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل چې زمونږ خور چا ته امان ورکړی هغې ته مونږ هم امان ورکړی دی دې ته وایي انسان ته کرامت او انساني کرامت ته درناوی د دې وجې نه دوستانو هغه څوک هغوی ته چې الله رب العالمین موقف ورکړی هغوی به نورو خلکو ته په ډېر درون نظر باندې ګوري او په داسې یو وقار او قدر به ورته قایلي چې دا زموږ خلک دي دا زما دوست دی دا زما مسلمان ورور دی او په دې عامه کې دا زموږ افغان ورور دی او دته دا ژوند الله ورکړی دی د الله په ځمکه باندې ګرځي د دې په موږ باندې کوم بوج نشته دی دا خپله ډوډۍ خوري او په خپل کور کې اوسیږي په موږ باندې د دې زندگی بوج نه دی او کله که نظام ته پټ شو ملامت شو بیا د هغې هیڅوک هم پلوي نشي کولی او کله چې یو څوک فرد کې په چا ته پړو ملامت شو بیا د هغې څوک پلوي نه کوي اگر که ورور یې ورور درور پلوي نشي کولی خور د خور پلوي نشي کولی پلار د زوی د پلار نشي کولی الغرض دوستانو د دې ټولو خبرو حاصل دارې قران کریم کې الله عز وجل فرمایي ولقد کرمنا بني ادم وحملناهم في البر والبحر الله رب العالمین فرمایي یقینا ما د انسان د آدم علیه الصلاه والسلام بچلا عزت ورکړی دی او بیا مې ورته دا احسان ورباندې کړی چې وچه کې مې ورته سپرلی پیدا کړې ده او په بهر کې مې مله پیدا کړې ده بهر کې بیړۍ دي کشتۍ دي جالی دي دریاب کې ډېر فواید دي د انسانانو د حیاتي مسالې دي پکې حیاتي او اساسي او بنیادی فواید دي پکې دا ټول نعمتونه الله د انسان لپاره لګولې دي او همدارنګې په وچه کې مې ورته د زندګۍ لپاره داسې اسباب برابر کړي چې انسان د هغې د نعمتونو شمار نشي کولی حاصل دار دوستانو چې په ټوله کې د انسان کرامت طبقه یې لکېږي او انسان ته به د انسانیت د وجه نه درناوی لري او د چا توهین سپکاوی توقیر دا به نه کوي او بلکې د انسان توهین دا د ټولو سودونو نه بدترین سود نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلی دی نبی پاک علیه الصلاۃ والسلام فرمایي و ان ارب الربا عرض الرجل المسلم خبر شئ ګورې تر ټولو بدترین سود هغه د مسلمان توهینول دی د مسلمان سپکول دی او د مسلمان زورول دی او د مسلمان بی ضایع زورول او اذیت ورکول دی ان الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا سوره نور کې الله فرمایي الله سبحانه سپارک الله سبحانه وتعالى فرمایي یقینا کسان چې هغوی مؤمنانو ته اذیت ورکوي مؤمنانو زنانو ته اذیت ورکوي دا کسان دوی د لوی ګناه رابارونکي دي په خپل ځان باندې دوی د لوی پیټې رابارونکي دي په خپل ځان باندې
لدې کبل زما عزت مندو قدر مندو مسلمانانو ورونو اس کله د خپل مسلمان ورور دا موای چې پلان کې می سپک کو او پلان هم پلان کې می توهین کو او ډیر می ذلیل کو دا موایا یاد اوساته د چا توهین دا ست خپل توهین دی د چا بی عزتی دا ست خپل بی عزتی دا د چا تحقیرول او ملامت کول ست خپل تحقیرول او ملامت کول دی او کله ک په درناوی باندې عادت شوی یاد اوساته دومره درنخ پدرت الله در کی دومره عزت پدرت الله در کی تبه حیران شي چې دا کم عمل میکړی دی او دا کم داسې زما نیک عمل دی چې دومره لوی عزت او دومره لوی مرتبه په ماته الله سبحانه و تعالی را کړله په اخر کې دوستانو چا چې دا کلمه ویلی چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا د الله بنده دی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتی دی او زمنګ استادو د دې ملک په سر زمین باندې چې څومره خلک وسیږي دا زمنګ استادو وطنوال دی زمنګ استادو هیوادوال دی هغه څوک چې قدرتونو کې خلک دی هغه به د دې خلکو ته خدمات وړاندې کوي دوی ته دولتلو د پاره به د هغه قدر کوي هغه څوک چې هغه کشران دی هغه به د مشرانو عزت کوي امزولی به یو د بل قدر کوي او عزت پې کوي په اسلامي ټولنه په دا د اسلامي ټولنې زیور دی ګاڼی ده ډول دی زینت دی او ډال دی او کنه موږ خپلو کې مسلمانان په دې عادتونو باندې په دې ناکار عادتونو باندې عادت شو یاد اوساتئ بیا به یو غیر مسلمه ته موږ څه وایو څه نمونه او څه مثال ورته موږ وړاندې کوو الله سبحانه وتعالی دې د عمل کولو توان توفیق موږ تاسو ټولو ته نصیب کړي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم وصلي عليه